سلام زما خبری ساعت تخرا غلاس نن سه شنبه د تلی شلمه نیټه ده چې د اکتوبر له 11 سره سمون لري په سر کې د مهمو خبرونو سره په فرا کې د سختو جګړو دوام او له کابل او هرات سره د دې ولایت د لارې تړل کېدل موږ پر مرکزي حکومت باندې راغلو چې دغه اوسنی وضعیت د اندېښنې وړ دی دا خراب سکوت ولري د کندوز جګړې پر کمزوري مدیریت د افغان کومندو ځواکونو نیوکې مشکل همدا می است که پولیس نیروهای امنیتی خود ولایت که مسئول همی شهر و بازار هستند نمیان که ساحه را بگیرن بعد از اون عملیات ما پیش بیرن د ولسمشر غنی په اړه د باراک اوباما د پخواني استازي څرګندونې د هیواد د یو شمیر برخو د سقوط په اړه د امنیتي بنسټونو د چارواکو مختلف نظرونه او په یمن کې د نښتو د پای ته رسېدو لپاره د بیړنۍ غونډې پر جوړېدو د فرانسې ټینګار اوس هم پوره خبرونه د فرا ښار په شمال ختیځ کې د افغان ځواکونو او طالبانو ترمنځ سخته جګړه روانه ده که څه هم افغان ځواکونه د یاد ښار په شمال کې له ترهګرو سره په جګړه بوخت و طالبانو د دوشنبې په ماښام د فرا ښار پر ختیځو برخو بریدونه وکړل او د دهک سیمې اداره یې خپله کړه او له کابل او هرات ولایتونو سره یې د دې ولایت لاره وتړله بلخوا یو شمیر کارپوهان په دې باور دي چې د جګړې ناسم مدیریت دا ولایت له کړکېچن حالت سره مخ کړی دی اوس مهال د امنیتي ځواکونو او طالبانو ترمنځ د فرا ولایت په ختیځ کې سخته جګړه روانه ده د دغه ولایت زرګونه اوسیدونکي د خپلو کورونو او پرېښودو ته اړ شوي دي د فرا د ولایتي شورا رئیس د دغه ولایت اوسنی اوضاع اندېښمنوونکي بولي خو موږ پر مرکزي حکومت باندې غږ کوو چې دغه اوسنی وضعیت د اندېښنې وړ دی خدای نکرده د فرا سکوت ولیکي سکوت سره مواجه دی هغه تازه نفس قوتونه باید فرا ته راسي د فرا ولایت هیڅ چارواکی له رسنیو سره د خبرو کولو لپاره حاضر نه شو خو جګړې په جدي توګه په مخ ځي طالبانو وروسته له هغه چې د فرا ښار د ختیځې برخې د حق سیمه تر خپلې ولکې لاندې راوسته د ښار دروازه یې وچوله خو امنیتي ځواکونه هڅه کوي چې دننه ښار ته د طالبانو د ننوتو مخه ونیسي اخوا د فرا ښار بې ځایه شوي کسان له حکومته د امنیت ټینګښت غواړي په همدې حال کې دغه ولایت پوځیان وایي چې اوسمهال د امنیتي ځواکونو د رهبرۍ لپاره واحد قمانده نشته او دغه ځواکونه له کوم پروګرام پرته جګړه کوي علت نبود مدیریت سالم که اینا باید اینا شمال شهر همیشه تمرکز اینا سمت شمال ولایت فرا بودن اینا قسمت های دیگر اساسی نگرفتن اوس مهال د پولیس او ملي اردو ځواکونه په ځانګړې توګه د ملي اردو چورلکې د ترهګرو د ځپلو په حال کې دي او د فرا ښار په ختیځ کې سخته جګړه روانه ده په کندوز کې کومندو ځواکونه د دې ولایت په جګړه کې په کمزوري مدیریت نیوکه کوي یو شمیر کومندو ځواکونو د تلونیوز له خبریال کریم امینی سره په خبرو کې ویلي له کلو څخه د طالبانو پر ایستلو سربیره د دې سیمو امنیت هم ساتي ځکه د پولیسو په ګډون نور ځواکونه له دوی سره همکاري نه کوي برخو په کندوز کې د افغان ځواکونو په تازه عملیاتو کې څو کلي د طالبانو رشتونه پاک شول یکی از انتقادها بر عملیات پاکسازی در شهر کندوز است که این عملیات بسیار کند پیش میره و در 8 روز آنچه که باید انجام میشد انجام نشده است یعنی هنوز بخشهای از شهر کندوز به دست طالبان است و مردم هنوز هراس دارند که در شهر آزادانه گشت و گذار بکنند اما اینجا در خطهای نخست نبرد نیروهای امنیتی مثل نیروهای کماندوی ارتش و پلیس علتهای ای که عملیاتشان چرا کن پیش میره و چرا تا هنوز نتوانستن بخشهای زیادی را پاکسازی بکنن را این گونه فشرده میسازن در رهبری مشکلات زیاد داریم به خاطر از اینکه نیروهای خاص بلخصوص کماندو وظیفه پاک کردن ساحه را داره گرفتن از دشمن و تصفیه کردن ساحه است ولیکن مدت 8 روز میشه که ما در خود ولایت کندوز چاوک شرکت سپینزر و همچنان بندر خانآباد ما ساحه را دست دشمن میگیریم تصفیه میکنیم ولی دیگه نیروی نیست که اینجا بیا جایگزین شه برای ما
تا ما بتانیم عملیات با خوبی رهبری کنیم و پیش ببریم. مشکل هم زمین است که پلیس نیروهای امنیتی خود ولایت که مسئول امی شهر و بازار هستند نمیان که ساحه را بگیرن بعد از این عملیات ما پیش برن. سختی عملیات قندوز دمی بود که ما جای را که عملیات کماندویی را برام انداختیم و اونجا را فتح میکدیم یا به دست میاوردیم، این امیش مشکل بود که پشت سر ما دیگر نیروهای که باید اونجا مسئولیت داشت دمی ولایت یعنی در قماندانی وظیفه شان بود از یعنی قماندانی پلیس دیگه نمی آمد پر نمی کرد. اینجا جاده آزادی بخش از حوزه سوم امنیتی پلیس شهر کندوز، نیروهای دولتی در حال حاضر در تلاش هستند تا این جاده را که در اون پیشترها طالبان حضور دارند و گفته میشه که در خانه های مردم جا گرفتند، تلاش دارند که اینجا را پاکسازی بکنند و وارد جاده شوند تا بدانند که جاده را در پایان جاده وصل بسازند به بالای سار و حاکمیت یا حضور نیروهای دولتی را در درون شهر بیشتر بسازند. فعلا چالش مشکلی که است جابجایی ماینای دشمن است. دشمن از خود شب گذشته مقاومت شدید نشان داد، باز هم تانستن کماندوهای اردوی ملی افغانستان دشمن را سرکوب و سار از وجودشان پاکسازی کنند. جاده عمومی کندوز تخار است. نیروهای امنیتی پس از 8 روز موفق شدند تا چوک عمومی شهر کندوز به اینجا به گولایی آخوندزاده و از اینجا هم تا سرراهی نواباد خواجه مشهد وصل بسازند. به این ترتیب اکنون شرق و جنوب شرق کندوز با هم وصل شده و این کار بر نیروهای امنیتی ساده تر می سازد که تهدیدها را از شهر دور بسازند. همین مسجدی که شما مشاهده میکنین، بندر خان‌آباد، دیگه یک شما میبینین دشمن مسجد قرارگاه خود قرار داده و بزدلانه اینجا موضع گرفته است. امره ما رو روی جنگ کرد. اینجا شما پوچکاش مشاهده میکنین، دیگه روی نتونست امره ما مبارزه کنه. دیگه بیرون ها را ماین فرش کرده بود، ما توانستیم که داخل آمدیم. سلام. یا قبل نشینی کردن، گریختن. ما یه طالب ها بگیرم پیش مجید یک کس نبودم، پیش چی بود مجید، طالب ها بگیرم مجید. در جنوب شرق تنها بخشی که تهدیدها در اونجا هنوز هم وجود داره روستای ناصری است که نیروهای امنیتی میگن گام بعدیشان پاکسازی اون روستا خواهد بود. در اینجا چیزی که عملیات پاکسازی را زمانگیر ساخته به باور نیروهای امنیتی است که طالبان در وسط جاده دیگها را گذاشته بودند تا موانع بزرگ ایجاد کنند. میگن در جاده چندین ماین جاسازی شده بوده و این کار را دشوار ساخته بود بر نیروهای امنیتی که در 8 روز موفق شدند چند کیلو متر جاده را پاکسازی بکنند و شرق و جنوب شرق کندوز با هم وصل بسازند. امنیتی بنسټونه مني چې افغان ځواکونو د کندوز ښار د یو شمېر برخو د سقوط په مخنیوي کې ناغېړې کړې ده. د لوی درستیز مرستیال وایي په دې کار سخت ځورېږي. اخوا د ملي امنیت لوی رئیس هم د کندوز د سقوط په اړه د یاد ولایت له اوسیدونکو بخښنه وغوښته. بلخوا د کورنیو چارو وزارت هم ټینګار کوي چې افغان ځواکونو پر کندوز ښار د طالبانو د برید پر مهال هڅې کړې دي. روسه په کندز ولایت کې د طالبانو له استدې دغه ښار د لوېدو په تړاو څوک د ناغېړۍ له امله تر قانوني څارنې لاندې نه دي راغلي. امنیتي ادارې په دې اړه بېلابېل نظرونه لري. د ملي امنیت عمومي رئیس د دوشنبې په ورځ په کندز ولایت کې د امنیتي ځواکونو د ناتوانۍ له امله د کندز له اوسیدونکو بخښنه وغوښته. معذرت باید بخوایم، کل ما باید بخوایم، برای از اینکه او چیزی که مستحق از او هستند باید جلوگیری از او را میکردیم. او جلوگیری با مو وقت و زمانش صورت نگرفته. د لوی درستیز مرستیال او د کندز د جګړې قمندان هم وایي د هغه څه له امله چې په دغه ښار کې شوي خواشینی دی. سخت رنج میبرم که عمال بیگانه اینا را باز یک بار دیگر تحت هر پوششی که بودن در داخل خانه‌های مردم رساندن. ما متاسف هستیم که ما نتانستیم اطلاعات قبلی را به دست بیاریم و اینا را بتانیم جلوگیری بکنیم. لدی سراسره د کورنیو چارو وزارت دغه موضوع ته له بل اړخه ګوري. در مجموع کاستی ها بوده، مشکلات و چالش ها بوده و این همش باعث از این شده که دشمن خود به شهر کندوز برسانه. اما مسئله دفاع، اراده برای دفاع از شهر کندوز در تمام نیروهای امنیتی افغانستان بوده. د امنیتی ادارو د غړو وینا او یو لړ خبرګونونه راپارولی دي. خودخواهی یک بار نیست، بار دوم است که کندوز سقوط میکنه و مسئولین مسئولیت خود بدانند که
در قبال ملت و مردم چی مسئولیت دارم؟ این عدم اراده، عدم امنگی، عدم سوقیداری، صحیح نظاره، عدم نظارت دقیقی سکتورهای امنیتی ما را میرسانه. په زلونو په کندز او نور ولایتونو کې امنیتي ځواکونه د دولت د وسلوالو مخالفینو په وړاندې په جګړه کې په ناغېړي تورن سوي دي. په دې لړ کې نیوکې مطرح کېږي چې تر اوسه د دغو پیښو په تړاو د څېړنو پایلې پټې پاتې دي او همداراز هیڅوک د دغې مسلې په اړه په سزا نه دي رسېدلي. د افغانستان او پاکستان لپاره د باراک اوباما پخوانی ځانګړی استازی وی ولسمشر غنی مغرور او کبرجن کس دی. د ډن فیلډمن په یو ایمیل کې چې د ویکیلیکس لخوا افشا شوی ویل شوي چې ولسمشر غنی مغرور او وینه یې ګرمه ده او پرته له دې چې بل کس وګوماري د دولت چارواکي له دندو ګوښه کوي. د دې ایمیلونو له مخې ولسمشر له اجرایي رئیس سره هم اړینه همکاري نه کوي او ان تر اوسه یې د اجرایي ریاست د دفتر له واکونو سره هم هوکړه نه ده کړې. افغانستان او پاکستان لپاره د باراک اوباما په خوانی ځانګړی استازی د ولسمشر لکړنو سخت ناخوښه ده. د امریکا متحده ایالاتونو د دغه پخوانی چارواکي یو میل د ویکیلیکس لخوا خپور شوی دی. په دغه ایمیل کې راغلی غنی ډیر مغرور او وینګرم کس دی. هغه خلک په صحنه کې له ځایناستې پرته ګوښه کوي. د غنی د مشاورانو کړۍ دوه یا دریو تن ته رسی او آن هغه کسان چې له غنی ډارېږي په صادقانه توګه له هغه سره خبرې نشي کولی. هغه د ایمیل د باراک اوباما یو سلاکار جان پودیستا ته څو اونۍ وروسته له هغه استولی چې له خپلې دندې استعفا وکړه. د فیلډمن دغه ایمیل په بله برخه کې راغلی چې اجرایي رئیس عبدالله د ولسمشر غنی په تصمیمونو او کړنو خوښ نه و. فیلډمن د باراک اوباما له سلاکار جان پودیستا غوښتي څو له ولسمشر غنی وغواړي چې له عبدالله سره کار وکړي. بحرانی که امروز ما سپری میکنیم و تجربه میکنیم نتیجه انحصار قدرت و جابجایی قانون و سلیقه در دولتداری هست. متاسفانه حکومت وحدت ملی ما به اساس یک توافقنامه به میان آمدگی است. بنابراین تقسیم 50-50% است که ما و شما به خاطر از شاهد علم تو حالت هستیم که شاهد سقوط ولسوالی های ما، شاهد سقوط ولایت کندوز بار دوم سقوط کرد که فیلمن لیکی عبدالله د غنی په وړاندې ډیر مهربان و او آن په شخصي غونډه کې د مهم مسلو په اړه د مشورې د نشټوالي په اړه اندېښنه څرګندوله. ولسمشر غنی آن د اجرایي رئیس دفتر ته د صلاحیتونو د فرمان په جوړیدو هم هوکړه نه ده کړې. اول ما نظر فرد است و افراد نظر افراد دارن. نظر از فرد ما به شدت رد میکنیم چون هر کس مقضاوت خود داره. تمام مقرری ها و مرفقی ها و که انجام میشه به اساس دقت و روش های ترجمان های منظم که وجود داره بر اساس از ما میشن و رئیس جمهور با تمام افراد همکارایشان رابطه خوب دارن و خصوص همراه دفتر سردار رئیس اجرایه. فیلمن اوس د امریکا د ولسمشری ټاکنو کاندید هیلری کلینټن د بهرنی سیاست یو سلاکار دی. تر اوسه د امریکا متحده ایالاتونو د بهرنیو چارو وزارت د دغه موضوع صحت نه دی تایید کړی. د هم د خبرونو دوام. په امنیتي ادارو کې د ناکاره کسانو د ګمارلو په اړه د ولسمشر اعتراف بېلابېل غبرګونونه راپارولی دي. یو شمیر پخواني پوځیان او د ولسي جرګې غړي د حکومت مشران د امنیتي بنسټونو په سیاسي کولو کې پړه ګڼي او وایي یادو مشرانو وړتیا او مسلکیتوب ته په نه پام سره د امنیتي بنسټونو مشران د سیاسي اړیکو له مخې ګمارلي دي. ولسمشر د تیر کال د تلې میاشتې په 22مه د ملي دفاع او کورنۍ چارو وزارتونو او د ملي امنیت ریاست له جنرالانو سره په کتنه کې وویل هغه جنرالان چې غواړي ترفیع وکړي تر هغې مخکې به هر یو له ده سره نیم ساعت مرکه کوي. اوس ولسمشر په امنیتي او دفاعي ادارو کې د زورواکو مافیا له لاسوهنې پرته د اصلاحاتو د راوستو خبره کوي. ولسمشر غنی په هیواد کې د وروستیو ستونزو ډیره برخه په مسؤولانو د فشار راوړو له امله د نالایقو کسانو د ګمارلو له امله بولي. بخش عمده مشکلاتی که در دو سال گذشته در قندوز، هلمند و روزگان و سایر نواحی کشور اتفاق افتاده است از این جهت نبوده است که سربازان و افسران ما توانه مقابله با دشمن را نداشتند، بلکه به علت سپردن وظایف مهم به کسانی بوده است که از شایستگی مسلکی برخوردار نبوده و با ملاحظات غیر مسلکی در آن مناسب گماشته شده بوده. فشار آوردن بر مسئولین برای تعیین افراد نالایق در مناسب نظامی از علل عمده تلفات نظامی و ملکی بوده است.
ستر جنرال کسی میشه که در جنگ مملکتین فتوحات داشته باشه. در جنگ مملکتین فتوحات داشته باشه، او باید ستر جنرال شد. ما میگم هر که دو هزار جمعه کوچه و بازار بالون شانهش پر ستر جنرال. کدام جنگ تو فتح کردی؟ ولایتت سقوط میکنه، تو چطور شانهت پر است؟ د ملي والی حکومت له جوړېدو وروسته ولسمشر په لومړي ګام کې محمد عمر صافی د کندوز د ولی په توګه وګمړ. څو میاشتې وروسته دا ولایت د تلې په شپږمه د طالبانو لاسته ولوید او ولسمشر اسدالله عمرخیل د کندوز ولی وټاکه او هغه د دغه والی په غوره کېدو کې د شپږ میاشتې ځنډ لامل د شایسته سالارۍ په پام کې نیولو بللو. خو دا دویم ځل دی چې کندوز د طالبانو لاسته سقوط کوي او د هیواد نورې سیمې هم له طالبان سره د جګړې په اور کې سوځي. بال که اینا از اصلاحات شکایت دارن، این شکایت به خودشون برمیگرده، در حقیقت اینا سر خودشون دارن عریضه میکنن. به نظر ما اگر در نهادهای مسلکی اینا روی یک سیستم توافق کنن، بهتر از اینکه تا خودشون شکایت کنن. و به نظر ما باید بر حکومت دور یک اصول باید وضع کرد. برای متخلفین و کسایی که به نحوی کمکاری میکنن یا همکاری میکنن حتی با طالبا و مخالفین حکومت، برخورد اساسی صورت نمیگیره. بس تنها با مصاحبه حل نمیشه. د سیاسي چارو کارپوهان په دفاعي او امنیتي ادارو کې د بستونو له پلورل کېدو خبر ورکوي او همداراز د مجازاتو مکافاتو نشتوالی د امنیتي ادارو د ضعف او د ناامنیو د پراختیا لامل بولي. طبیع است که مربوط یک قوم هستند، مربوط یک تنظیم هستند، یا چپ یا راست، باز اونا به عوض اینکه به حکومت مرکزی وفادار باشند، اونا به مو رهبر سابقیش اگر چپ است اگر راست است، به اونا پاسخگو و جوابگو، به اونا وفادار هستند. ولسمشر او اجرایی رئیس د حکومت د کار په لومړۍ ورځ کې ژمنه کړې وه چې امنیتي او دفاعي بنسټونه به له سیاسي مداخلې لرې وساتي، خو ولیدل شوه چې د هغوی د ژمنې تر اوسه نه دي عملي شوي. نور خبرونه تر لږ ځنډ وروسته. بیا هم خراغلاس ده هم د خبرونو دوام. پر کندوز ښار د طالبانو له برید وروسته افغان ځواکونو د یاد ولایت په دشترچي ولسوالۍ کې د طالبانو خوندي پټنځایونه په نښه کړل. د کندوز امنیه قمندان وایي د دشترچي ولسوالۍ شاوخوا سیمې په بشپړ ډول له طالبانو پاکې شوې دي. بلخوا د دشترچي بې ځایه شوې له حکومته غواړي چې له دې وروسته پرې نږدي چې طالبان د دوی له کورونو یو ځل بیا مورچلې جوړې کړي. د کندوز امنیتي چارواکي وایي طالبان په دشترچي سربیره په امام صاحب او قلعه زال ولسوالیو کې هم خوندي پټنځایونه لري، خو هڅه کېږي چې دا ترهګر له دې ولسوالۍ هم بهر کړي. د طالبانو د بریدونو د ستراتیژیکې سیمې پاکول د کندوز د شترچي هغه ځای دی چې هیواد په شمال کې د طالبانو تر ټولو ډېر بریدونه له همدې ځایه پیلېږي. طالبان په قرلوق او کلي مومین سیمه کې له څلورو نورو تر برید لاندې راغلل. دا عملیات د هوا او ځمکې له لارې په مخ یوړل شول. موخې یو د بل پسې په نښه شوې. د دشت ارچي ولسوالۍ اطراف د طالبانو د مشرانو امنیت لپاره ډېر مهم بلل کېږي. وقتی که اونا انداخت خد یه باشه انداخت خد ما از داخل اولی دار فکر از در پیش سرش قیچی کده ایشان حالی از ایشان دار خوردیم سه چهار راکت که زدیم اینه دری خانگر بودن اینجا پر دن رفتن دیگه همینجا که پر دیگه که طالب دیگه رفت دیگه طالب رگیر نگه. طالبان اړ شول چې خپل امن پټنځایونه خوشي کړي او د تیښتې لاره غوره کړي، خو لکه څنګه چې امنیتي ځواکونه وایي ډېری کورونه له طالبانو په سنګرونو بدل شوي دي او ملکیان د کورونو پریښودلو ته اړ شوي دي. با یک کشتی که مثلا یک مقاطع دفاعی امنیتی ولایت کندوز ما تانستیم که اطراف ولسوالی دشترچی تصویر کنیم از پاکسازی کنیم. خانه مردم خراب کردن، کلینیک با آتش کشیدن، مسجد سنگر جور کردن. اینی عمل طالب، اینی عمل طالب. بگه نار، بگه ماشومان د جګړو د ستونزو په تیرولو سره اوس بیا ځلې خپلو لوبو ته مخه کوي، خو د هغوی اندېښنه د دغې وضعیت د تلپاتې کېدل دي. به خاطر ظلم ستم طالبا رفته بودن که هیچ زندگی یا چیز در خانهشان وجود نداشتن دیگه.
اوس مهال د دشت ارچی په اطرافو کې دولتي ځواکونه واکمن دي. خو د دغو عملیاتو دوام په اوسني وخت کې د کندوز د امنیتي وضعیت د ښه کېدو لپاره اغېزمن بلل کېږي. نور خبرونه تر لږ ځنډ وروسته. د انجونو نړیواله ورځ نن د ملګرو ملتونو لخوا د انجونو جسمي او رواني اړتیاو ته د پاملرنې په شعار سره ولمانځل شوه. دا ورځ په داسې حال کې په هیواد کې لمانځل کیږي چې د ښځو د حقونو یو شمیر فعالان په دې باور دي چې ډېر شمیر انجونې اوس هم له خپلو حقونو بې برخې دي. په دې راپور کې د یوه 14 کلنې نجلۍ ژوند د تصویر په بڼه راکاږل شوی چې د پولیس پلار تر وژل کېدو وروسته له زده کړو بې برخې شوې ده. پروانه د ښوونځي په درېیم ټولګي کې وه چې پلار یې له لاسه ورکړ. د پلار له مړینې وروسته د ښوونځي خوشي کولو ته اړه سوه او د یوې خور او درې ورونو ساتنه یې په غاړه واخیسته. د پروانې مور فرزانه چې 2 کاله وړاندې په میدان وردګ ولایت کې سرتیره وه په کار پیل کوي. مادر نوی خانه را پاک کنم، جمع کنم، بدر کای مسئولیت شاله بگیرم، مکتب پاک رایشان کنم. خود دلته د اطلاعات او کلتور په وزارت کې د انجونو نړیوال ورځ لمانځل کیږي. په دې غونډه کې د انجونو د حقونو تر پښو لاندې کېدو ته اشاره کیږي. همیا باید بخوانند تا یک جای خو برسن. پدر خوره خو مگه مزم یا تالی داشته باشو میگم تا یک جای اولادم برسه و بخوانند که از برز یا ما آرام شوم. حق نوړه غیر اسلامی، غیر قانونی دستورونه، ریواجونه چې اوس مونږ په جامعه کې قیم دی او جنکیو تا دیاغو غیر قانونی اسلامی دستورونو رواجونو لعمل خپل حقوق نرسیگی. د پوهنې وزارت د شمیرو پر بنسټ 9 میلیونه ماشومان د هیواد د پوهنې په نظام کې ثبت دي چې 40 سلنه یې انجونې دي. خو په هیواد کې کابو 3.5 میلیونه انجونې او هلکان له زده کړو محروم دي. مشرانو جرګه پر امنیتي بنسټونو په سختې نیوکې سره وایي دا بنسټونه د هیواد د امنیت په ټینګښت کې بې پروا دي. په دې منځ کې د مشرانو جرګې یو شمېر غړي د هلمند حالت ډېر د اندېښنې وړ بولي او وایي حکومت په دې ولایت کې د حالت د ښه والي لپاره پروګرام نه لري. بلخوا د مشرانو جرګې رئیس له امنیتي ځواکونو غواړي چې د ترهګرو پر وړاندې ناغېړي ونه کړي. یو شمیر سناتورانو د سه‌شنبه ورځې په غونډه کې د هیواد په بیلابیلو برخو کې په ځانګړې توګه په هلمند کې د نامنویو لا پراختیا اندېښنه څرګنده کړې. د سناتوران وایي چې امنیتي ادارې تل د دغه ولایت د امنیت په ټینګښت کې نغېړي کوي. 100 نفره پولیس شهیدان شوي دي بې زخمیانو او دا لشکرګاه ته هم ډېر نږدې یعنې په لشکرګاه په مرکز په علاقه کې دي او دوی زموږ د حکومت چارواکي که وزیر دی پاده که وزیر داخله دی ټولو ته مو خبر ورکړی دی چې تاسې دا قدر کومک وکړئ چې دغه ژوندي چې پاتې دي دغه راووځي او دغه کومک هم نه ورسره کوي. کمربند مات شو او تقریبا د 1500 خلک تا په تا کسول او په دې کې اویا نفره ژوندي راوتلي دي او نور ټول یا شهیدان دي یا معاصره دي او ځایونو کې یا ژوندي کوي. په همدې حال کې د امنیت په ټینګښت کې د حکومت په ناغېړیو نیوکې هم مطرح کیږي. د مشرانو جرګې رئیس له امنیتي ادارو غواړي چې د ترهګرو په وړاندې په مبارزه کې ناغېړي ونه کړي. قمانډان یو ټیم پورې لري، امر احمد د بل چا ټیم پورې لري او ده ته سیاسي مداخله وشي. زه فکر کوم چې هیڅ طرف افغانستان کې امنیت نه کیږي، امنیت هم خرابیږي. پر مسله خو مو غږ دا ده چې بیا هم درته وایو چې ستاسو غزه د الله تعالی په وړاندې قبوله ده. د اجیرو مزدور خلکو په وړاندې وجنګېږي ترڅو د خپل خاور نه دفاع وکړي، تاسو خپل ناموس او خپل خاور نه دفاع کړئ. ډېری سناتوران په دې باور دي چې پاکستان په افغانستان کې د نامنوی اصلي عامل دی او هغه کسان چې په دننه هیواد کې د امنیتي ځواکونو په وړاندې جګړه کوي د بهرنیانو مزدوران دي. له همدې خبر سره په مرکز مخبرونه پای ته رسیدل. نورو خبرونو ته په ټولنیز کې دوام ورکوو. د کندوز ولایت یو شمېر اوسیدونکي چې مزار شریف ته کډه شوي وایي طالبانو د دوی له کورونو مورچلې جوړې کړي او له هغه ځایه له افغان ځواکونو سره جګړه کوي. دوی وایي د کندوز په جګړه کې خپل هر څه له لاسه ورکړي او د ستونزو په ګاللو سره وتوانېدل چې ځانونه نسبتا خوندي ځایونو ته ورسوي. دا کس په دې کېږدۍ کې له خپلې کورنۍ سره اوسېږي. عبدالشکور د کندوز د دوی مناحي اوسیدونکی دی. د جګړې له امله مزار شریف ښار ته تښتېدلی دی. هغه د کندوز د جګړې دا شان کیسې کوي. طالبا د سر خانه ازیا برآمدن همینجا موضع گرفتن تمام ازیا موضع گرفتن
اونو باشم اونو رقم باجم میشه یه از اون دروازه اومد کلاکشا کرد باش که ما فسای کنیم بیری چیکا بود سر روز یک چادی رو ضربه کرد منتظر جون از اون نخورد سر پشت سر ما خانه آباد شدگی بود تعمیر را آمد دم تعمیر جای به جای شدن باز ما خود کشیدیم رفتیم سر دوره بسیار حالت خراب بود دیگه با یک رقم اولاد را گرفتیم که کالای جان برآمدیم لال محمد ل میرمنی او دو زامن سره ل 15 ورځې راهیزي په مزار شریف کار کې میشت شوې دي هغه وایي چې دریش پیکیج د ناچاری ل عمله په آزاد فضا کې ژوند کوي یو ماشوم یې ناروغ شوې دي هر یو د بیا ځای شوې کسان دردونه لري زیافتره می بالای سر میزد دیگه تیاره میزد زیافتره می قمرده مکنده ده که عباین برده بالای سر برده تیاره زده دمخانه انسای مومما نفتی کلش قتل شد در طرف خانه ما بالای سار میزد ما خیستی ما آمدید طرف مزار شریف در مزار شریف کار پا حاجی کم که لچلور و سوا دیر کورنی میشتیدی هر دا کورنی لجگرو ترخی خاطره لدی فوزیا وای طالبانو دو دوی کور تاور ورته کرد میره سوزیدلی او اوس پا روختون کدی هغه د کندوز پا جگرو که خپلا دولس کلن لور هم للا سور کرده دا خانه ما را در دادن خود شوهرم سوختک یک تفلکم شهید شدک دیگه مکمل خانه ما سه خانه کل اگه یادش گرفت شو بودک غریب مردم بودیم نه در دولتش کار داشتیم نه در طالبش کار داشتیم دم بود کار روزگار خود بودیم نادره اته چلویشت کلنده ده چلخپل دو معلول زامن و سره مزار شریف کار ترا غلی ده هغه وایی تیر کالی ده کندوز پا جگره که خپل دو زامن للاسه ور کرد او میری کلون پخوا مر شوی بو اولادای ما معلول است ما به سرپرست ندارم ده بچم که شهید شده در میدان خدا ماندم می خواهیم از دولت که برای ما کمک کنه تجارت صاحب می خواهیم کمک ما کنه دلته ټول هغه کسان دي چې د جګړې له عمله کړه شوی دي او د دوی ستر غوښتنه د امنیت ټینګښت دی اوس هم په وکړی په هیواد دننه څو لنډو خبرونو ته امنیتی سرچینه وی چې طالبانو په ترینکوټ ښار کې د امن نظم کابوش پیته پولیس اسیر نیولی دا سرچینه وی چې د دغو ځواکونو یو قمندان لومړی طالبان ته تسلیم شو له هغه وروسته طالبانو په دغه پوستي برید وکړ د طالبانو امنیتي ځواکونو ترمنځ په جګړه کې د امن نظم کابوش شل تنه پولیس ووژل شو او د دغو ځواکونو یو اندازه وسله او زغروال موټر هم د طالبانو لاسته لویدلی او یو شمېر نور بیا ویجاړ شوي امنیتی چارواکی د لشکرګاه ښار ته نږدې د کابو څلوېښتو طالب جنګیالیو د وژل کېدو خبر ورکوي دا چارواکي وایي چې د کوماندو ځواکونو په ورسېدو سره د دولتي ځواکونو او طالبان ترمنځ جګړه سخته شوه او طالبان ته پکې ډېر زیان و د فاریاب ولایت غورمچ ولسوالۍ د طالبانو لاسته ولویده یوې امنیتي سرچینې طلو نیوز ته ویلي چې طالبانو نن سهار په دغه ولسوالۍ برید وکړ او د دې ولسوالۍ اداره یې ترلاسه کړه طالبانو د فاریاب ولایت په ټولو ولسوالیو کې پوځي تحرکات پیل کړي دي د فاریاب امنیه قمندان وایي طالبان له څو ورځو راهیسې هڅه کوي چې د دې ولایت څو ولسوالیو اداره ترلاسه کړي خو د دوی ډېر بریدونه د افغان ځواکونو لخوا ناکام شوي دي نوموړی د فاریاب په بېلابېلو برخو کې د نهه دېرشو طالبانو د وژل کېدو او د څلور دېرشو د ټپي کېدو خبر ورکوي طالبانو کابل لس ورځې وړاندې د فراه ولایت د څو برخو نیولو په موخه پراخ بریدونه پیل کړل د فاریاب دولتي شورا رئیس وایي چې طالبان له درې ورځو راهیسې توانېدلی و چې د پښتونکوټ په ولسوالۍ کې پرمختګ وکړي خو دولتي ځواکونو د ولسي پاڅون کوونکو په مرسته وکولی شول چې طالبان په شا وتنبوي بر تمام مردم فاریاب و بر تمام افغانستان خصوصا بر مردم شریف فاریاب اطمینان میتونیم که میبینیم که اینم در منطقه ما جنگ ایران داره تلفات هم داریم در روحیه ما را ببینید که هیچ مشکل در هیچ نقطه فاریاب وجود نداره قطعا طالبا هیچ ضعیف است هیچ کار کرده نمیتونه بزور از خود اینا ما به امره نیروی دامینجا برسیم برتون اطمینان میتیم که سرابز سرابز یک جای درس بر مخالفین دولت دامینجا ان شاء الله یک درس عمده برشان میتیم په همدې حال کې د فاریاب ولایت امنیه قمندان وایي په تیرو لسو ورځو کې چې طالبانو بریدونه د کابو اتیا طالبانو لمړه او ټپي کېدو وروسته په شا وتنبول شول په قیصار غورمچ شرینتګه په ټولو ولسوالیو کې دې شکست خوړلې دي او مسلح قوتونه زموږ هغه خلک چې زموږ سره مسلحانه ولاړ دي او د خپلې خاورې څخه دفاع کوي موفق دي او پیروز دي اخري حمله هم د شپې په دولت آباد کې وه چې د پاهیش شکست سره مخامخ شوي دي او د دې څخه خپل لنګوټي او خپل چپلکی او شان پاته شوی دي
خو راپورونه وایي چې اوس مهال د فاریاب ولایت په ټولو ولسوالیو یعنی غورمچ، قیصر، خواجه سبزپوش، شیرین تگا، پښتونکور، دولت آباد او کوهستاناتو کې له طالبانو سره جګړې روانې دي او د فاریاب د ولایتي شورا یو شمیر غړي د طالبانو لاسته د غورمچ د ولسوالۍ سقوط هم تاییدوي. د هرات اوسیدونکي د هیواد په لویدیځه حوزه کې د نامنیو په پراختیا اندېښنه ښیي. دوی وایي د هرات اوسیدونکي د دې ولایت په ګاونډیو ولایتونو کې د جګړو په پراخېدو اندېښمن دي. بلخوا د هرات سیمه ییز چارواکي وایي چې په دې ولایت کې افغان ځواکونه چمتو دي چې د ترهګرو بریدونو ته ځواب ووایي. فراه په تیرو څو ورځو کې د دولتي ځواکونو او طالبانو ترمنځ د سختې جګړې شاهد و. دا جګړې د فراه ښار تر دروازې ورسېدې، خو په هرات ولایت کې اوضاع څه ډول ده؟ یو نقطه د اوارو و دربدرګي راځي، هغه ځای جلوګیري دي اوسي، دای بدبختي و دای بیچارګي دي، د دې ملک سینینو کوي جلوګیري اوسي. در راستای مهار کردن این مشکلاتی که در اطراف و در ولسوالی ها هست توجه نداشته باشه، ما نگران ازی هستیم که هرات هم همو سرنوشت هلمند و نیمروز شاید دچار بشه. دا هرات اوسیدون که په شاوخوا ولایتونو که د جګړو دوام د ځان لپاره د خطر زنگ بولی. با سرنوشت کندوز، با سرنوشت فرا و دیگه ولایت ناامن که فعلا جز ولایت است که واقعا زندگی برای شهروندا و برای هموطنان ما در مناطق دشوار هست، ما از واقعا سخت در حراسیم که مبادا که هرات هم به اون سرنوشت دچار بشه. میان دیروز با فرا آمدن، روز دیگه به شندر میان، روز دیگه به دم دروازه میرسن. مثل که در هلمند هم یک وقتی بود که در هم ولایت در قندوز هم امنیت بود، در قندوز هم امنیت بود، روز به روز امنیت خراب شده میره. اگر امیر رقم ادامه پیدا کنه به هرات هم خیلی به زنگ خطر متوجه میشه. هرات یونیز به تنارام ولایت دی. هیوادوال په دغه ولایت کې له امنیتي ځواکونو امنیت غواړي. دشمن به او اندازه قوت نداره که بتانه یک تهدید جدی را ایجاد بکنه، اما با آن هم قطعات ما و ادارات امنیتی ما مسائل در اطراف ولایت هرات در ولایت هم جوار بسیار جدی میگیره. ما الحمدلله آمادگی کامل خود داریم. مثال خوبش هفته گذشته با تقریبا 2.5 ساعت طالبا که با 5 ولسوال، ولسوال چشت شریف بود، خوشک اوبی بود، پشتون زرغون بود، میخواستن که بالای ولسوالی اوبی حمله کنن. مگم خوشبختانه که اونجا حمله هم کردن و شب حتی بینی یک سرباز ما خوند نشد. د هرات ولایت په گاوند فرا ولایت که هر ورځ جګړې روانی وي. په تیرو ټولو نویو پیښو کې طالبان د فرا ښار څنډو ته رسېدلي دي او اوس هم جګړه روانه ده. ټاکل شوې ده په بغلان ولایت کې ډېر ژر پراخ پوځي عملیات وشي. د بغلان سیمه ییز چارواکي وایي له کابل څخه دې ولایت ته تازه دمې سرتیري رسېدلي او د عملیاتو د پیل لپاره کار پیل شوی دی. دوی د پلخمري په ښار کې راغونډ شوي دي، څو بغلانیانو ته ډاډ ورکړي چې پلخمري ښار به سقوط ونه کړي. همکنون جنرال های بسیار عالی قدر و قهرمان ما در پلی ما قرار داره، میتونین سوال های خود از ایشان لطف کنین، ارائه بکنین تا مردم ولایت بغلان و مردم شمال اطمینان پیدا بکنه که ما توانمندی سرکوب دشمنا و حراس افغانا را داریم. په همدې حال کې د ملي اردو ځواکونه خبرداری ورکوي چې بغلان به د ترهګرو په ګورستان بدل شي. قطعات قول اردوی 209 شاهین، پولیس ملی و کماندوهای ما همیکنون در عملیات داخل هستند. انشاءالله تا یک ساعت دیگه منطقه را برای دشمن گورستان میسازیم. موږ دور تصفیوي عملیات انشاءالله دسه دوامدار عملیات بکو تر هغه پورې چې هغه ساحې چې د دښمن په لاس کې دي هغه ساحې تصفیه او تلاشي سي او دغه اطمینان مې ده چې قوتونه کافي حد باندې بغلان ته رسېدلي. انشاءالله هیڅ تشویش بنې. اخوا د بغلان ولایتي شورا له امنیتي چارواکو غواړي څو د عملیات د ترهګرو تر بشپړ له منځه تللو وغځوي. اونا با همون رویه ای که نسبت به این سرزمین دارن، وفا و عشقی که نسبت به این سرزمین دارن، انشالله اونا هم می جنگن. مردم هم در بغلان بخصوص در مرکز شهر پلخمری با یک مشت آهنین از حکومت دفاع میکنه. تکل شوی دا عملیات دا طالبانو دا ځپل په موخه د بغلان په پلخمری او مرکزی بغلان کې ترسره شي.
د غزنی یو شمیر قومي مشان او د ولایت شوراغړی وای د ولایت سیمه ایز چارواکي روابط پر ضوابط غوره ګڼي. دوی وای ډیری ولسوالان او د دولتي ادارو مسؤلان نالوست دي. د غزنی ولایت شورا وای دا کار د دې لامل شوی چې په غزنی کې پراختیایي او د بیارغونې کارونه کرار پر مخ ولاړ شي. اخوا د غزنی والی وای دوی په دې اړه څیړنې پیل کړې او کوم کسان چې نالوست دي له دندو به لرې شي. دا غزنی ولایت اوسیدونکي په دغه ولایت کې د لوړپوړو مامورونو د مقرریدو له څرنګوالي اندېښنه لري. دا غزنی د ولایتي شورا غړي وایي چې په ډیرو ولسوالیو کې ټول دولتي مسؤولان بې سواده دي او د کار وړتیا نه لري. دلته په ولسوالیو کې په مختلفو ولسوالیو کې د هر بخش دپاره کاندیدان کېږي کامیابي، هغه دلته بیا یا دوکانداري کوي یا پرزن دلته په نورو شعبو کې کار کوي یا پوهنتونونه وایي یا پرزن په کابل کې چکرې وایي، په ولسوالیو کې موجود نه دي. په همدې حال کې د مدني ټولنې فعالان او د غزنی د قوم مشران له والي او مرکزي حکومته غواړي څو دا ستونزه اواره کړي. ولسوالیو کې د حکومتدارۍ ضعف، د خدماتو نه عرضه او د ناامنیو شتوالی دا ټول د دې څرګندونه کوي چې هلته بې کفایته او بې سواده مدیران ګمارل شوي دي په دندو باندې. خو د غزنی والی وایي چې ډیر ژر به دغه ستونزه هواره کړي. هغه ولسوالۍ چې فعاله دي خلک تشریف وړي، هلته خدمات غواړي، هغوی بیا به مامورین همهلته موجود وي او یا به هم له دندې نه ګوښه کیږي. د غزنی والی خبرداري ورکوي هغه کسان چې د کار وړتیا ونه لري له خپلو دندو به ګوښه کړای شي. د بغلان یو شمېر اوسیدونکو او د مدني ټولنې فعالینو په هیواد کې د نامنیو د پراختیا په غبرګون کې د افغانستان په نقشه کې هغه ولایتونه چې جګړه پکې روانه ده په سره رنګ نشانی او بیا یې د یونما دفتر ته ډالۍ کړه. دوی په دې مدني لاریون کې یو لیک هم د ملګرو ملتونو سازمان ته ولیږه چې پکې ویل شوي په افغانستان کې جګړه باید پای ته ورسیږي. ستا ډالۍ تا لپاره، دا هغه شعار دی چې د بغلان د مدني ټولنې فعالان په جګړه کې د ښکېلو ولایتونو له خونړۍ نقشې سره په بغلان کې د یونما دفتر ته وسپاره. د مدني ټولنې دغو فعالانو په هیواد کې د ناامنیو په پراختیا په نیوکې سره خپله اندېښنه یونما ته ورسوله. او د خانواده ها، او د مادر پدر برادری که در اونجا شکم بگرسنه مدت یک هفته میشه، بیشتر از یک هفته میشه، بسر میبره، در موبین آتش گیر ماندن، هیچ کس به فریاد اونا نمیرسه. نقشه را که او نشاندهنده وضعیت ناگوار و خراب افغانستان به ویژه چند نقطه آسیب پذیری که توجه مخالفین دولت افغانستان خیلی زیاد است را برای ای دفتر بگونه هدیه بتیم. ما سرماندن بیز امنیتی تپه قرغان از یک هفته بدین سو توسط طالبان همه معمای اند که باعث نگرانی های عمیق شهروندان و فعالان جامعه مدنی بغلان گردیده است. هغوی د ملي یووالي د حکومت له مشرانو غواړي څو خپلې کورنۍ هغو ولایتونو ته ولیږدوي چې پکې جګړې دوام لري، څو د خلکو له دردونو خبر شي. او رهبرایی که آمدن با هر فریب آرای مردم را گرفتن، امروز لطف کنن زن بچه، خانم، فامیل، هر چی که دارن با عنوان عیال خود بیارن به ولایت هایی که امروز در آتش جنگ است، اونجا جای به جای بکنن. ارگان های امنیتی، مقامات مرکزی، حکومت محلی، بغلان این وضعیت را درک. د مدني ټولنې دا فعالان د جګړې د اور له پراختیا اندېښنه لري او وایي چې اوس مهال د هیواد امنیتي ځواکونه په څو ولایتونو کې په جګړو بوخت دي. افغان حکومت باید له اداري فساد سره د مبارزې کار د خپل کار په لومړیتوب کې راولي. یو شمېر هیوادوال او د مدني ټولنې فعالین د دې مطلب په څرګندولو سره وایي د افغان حکومت مشران په تیرو دوو کلونو کې د ښې حکومتولۍ او له اداري فساد سره د مبارزې په برخو کې بې پروا وو. دلته د جلال آباد په ښار کې د مدني ټولنې غړي او د ننګرهار د قوم مشران راغونډ شوي دي او د بروکسل په غونډه کې د نړیوال ټولنې له مرستو ستاینه کوي. هغوی وایي چې حکومت باید دا پیسې په مناسبو ځایونو کې ولګوي. د بروسل په کانفرنس کې چې د افغانانو سره څومره مرسته شوې ده، موږ د هغې ټولو هیوادونو څخه یوه نړۍ مننه کوو چې زموږ هیواد سره مرسته وکړه. دغه مرستې چې وي دا د بروکسل کانفرنس کې چې کومې د افغانستان د دولت سره کومې مرستې شوې څو میلیارده وي،
په دې خاطر راغلی چې خپل جمهور او خپل دولت نه ملاتړ کو په څنګه تر مخختنه داده چې دا کم امرستي شوی دا د سالم لارې دولسونو ته واقعیت په کار پوه شو ولسون ته خدمت وشو دا امرستي لومړی باید خې پلان گزاري شي بیا د ام په د افغانستان وسنی وضعیت ته په کتو باندې اولیتونه باید درک شي چې د کوم اولیتونو پر بنسټ باندې تقسیم شي د دې غونډې ګډونوالوي تر هغه چې د ملي والی حکومت مشان له فساد سره په مبارزه کې جدي اقدامونه کړي له دې ښکارندې سره مبارزه ستونمنه ده تر څو پولیس په افغانستان کې ښه حکومتداري نه رامنځته شوي او په افغانستان کې د فساد جرړې نه رامنځته شوي او فساد دوام لري زما په کې درته دام پرستې څومره چې باید موثري نشي تمامېږي په دغه سیزه ولګو چې غلطه د غزه معلومی چې دغه پروژه ولګيږي چې پاینده کې نړیوالو تم مونږه ټیټ سرګران شو ام افغانان له ټیکټر سرګران شو د دې غونډې ګډونوال له هوادوال غوړي ټول سره لاس ور کړی او له حکومت سره د فساد په مبارزه او کې حکومت والی کې مرسته وکړي دا هم بهرنی خبرونه فرانسې په یمن کې د جګړو د پایترسیدو لپاره د بیړنۍ غونډې د جوړېدو غوښتنه کړې ده د فرانسې د بهرنۍ چار وزیر په سنا ښار کې په هوایي برید کې د څه باندې 140 کسانو په وژل کېدو اندېښنه ښیي او وایي په یمن کې د تاوتریخوالو د پایترسیدو یوازینۍ لار د خبرو اترو بیا پیل دی اخوا حوسي اورپکې امریکا متحد ایالات او عربي اطلاف په یمن کې د ملکي وګړو د وژل کېدو مسؤلین بولي په سنا ښار کې هغه هوایي برید چې څو ورځې وړاندې وشو او په ترڅ کې یې لسګونه تنه ووژل شول د نړۍ د یو شمېر هېوادونو له توندو غبرګونونو سره مخ شوی دی د فرانسې د بهرنیو چارو وزیر په یمن کې د تاوتریخوالي د پای ته رسېدو یوازنۍ لار د خبرو له سره پیلول بولي او د یمن په جګړه کې له ټولو ښکېلو لورو غواړي چې په دغه هېواد کې د سولې او ټیکاو د راتلو لپاره په ګډه هڅې وکړي مونږ په خبرو کې دې هوکړې ته ورسېدو چې له ځنډ پرته د خبرو اترو بهیر پلان شي څو ټولې ښکېلې خواوې په ښه نیت پکې ګډون وکړي ټولې هڅې باید وکارول شي چې دې پېښې عاملان محاکمه شي زه د دې پېښې په تړاو ژر تر ژره د جدي څېړنو د پیلېدو د غوښتنې په برخه کې د فرانسې د بهرنیو چارو د وزیر تر څنګ یم اخوا اروپا کې د امریکا متحد ایالتونه د عربو د ایتلاف پر پوځي او استخباراتي ملاتړ تورنوي دغه ظالمانه بریدونه تر دې وړاندې چې د ریاض لخوا ترسره شي له واشنګټن نه پلانېږي او هغوی د خلکو د وژلو لپاره د امریکا له وژونکو وسلو کار اخلي دا په داسې حال کې ده چې سعودي عربستان د دغه برید په تړاو د څېړنو پر ترسره کولو ټینګار کوي د هند تر ولکې لاندې کشمیر کې د هندي ځواکونو او اورپکو ترمنځ جګړې دویمې ورځې ته وغځېدې د هند پوځ وایي دا څو اورپکې د دوشنبې له ورځې څخه په یوې ودانۍ کې ځای پر ځای شوي او له هندي سرتیرو سره په جګړه بوخت دي د فرانسې جنګي الوتکو د سوریې په خاوره کې د داعش مورچلې بمبار کړې د فرانسې حکومت داسې ویډیو خپره کړې چې پکې لیدل کېږي د یاد هیواد الوتکې د داعش مرکزونه په نښه کوي او سامسونګ شرکت د وم ګلاکسي ګرځنده ټلیفون کارونه بند اعلان کړه یا شرکت له خپل ټولو مشتریانو وغوښتل د یاد ټلیفونونو بیټرۍ تخنیکي ستونزه لري او اور اخلي نو له همدې امله وم ګلاکسي ټلیفون ونه کاروي دا هم اقتصادي خبرونه د حکیم صنایع او بنایي خارګوټو د جوړېدو تړون له دوه کلن ځنډ وروسته د یادو پروژو له پخواني قراردادي شرکت سره لاسلیک شو د کور او ښار جوړونې وزیر وایي د خارګوټو د جوړېدو په تړونونو کې د ستونزو له امله د یادو شرکتونو د جوړېدو چارې ډېر وخت ونیوه د دغو دوو خارګوټو پر جوړېدو به 11 میلیارد افغانۍ ولګېږي د دغه هوکړه لیک له مخې د حکیم صنایع او بنایي د شرکتونو د جوړېدو کار د دغو پروژو د پخوانیو قراردادیانو لخوا سر له چهارشنبې پیلېږي دا ښارګوټي په 106 نوي جریبه ځمکه کې جوړېږي دا ښارګوټي 4 بلاکونه او 3200 اپارتمانونه لري د ښار جوړونې چارو وزیر وایي چې د دغو ښارګوټو په جوړېدو سره به د کور د کموالي له اړخه د خلکو ستونزې تر یوه بریده اول شي بر اساس اصلاحات وارد شده در قرارداد قیمت ساخت و ساز تا حدودی به نفع دولت و مشتریان کاهش یافته است
مفاد مناسب برای تصدی های ساختمانی وزارت شهرسازی و مسکن در نظر گرفته شده است. تضمین های معتبر مالی از شرکت های محترم ساختمانی عرض شده است. اخوا د ودانیزو شرکتونو ټولنه په یواد کې د لوی ودانیزو پروژو د کار پیلیدل په یواد کې د ودانیزو شرکتونو د ودې لپاره ګټور بولی. بخش ساختمانی از مهمترین عوامل رشد اقتصادی در افغانستان به شمار می رود، چون با آغاز هر پروژه ساختمانی میلیون ها افغانی سرمایه گذاری شده و صدها تن از جوانان شامل کار می شود. در راپورتونو له مخې دا کومې صنایع او بنایي د استوګنې د ښارګوټو د جوړېدو لپاره 11 میلیونه افغانۍ پانګونه کیږي، او دغه راز حکومت د دوو ښارګوټو د جوړېدو لپاره د کور جوړونې تصدۍ او بنایي تصدۍ ته 900 میلیونه افغانۍ پور ورکړی دی. سخ کال د هیواد په 200 لرو پرتو ولسوالیو کې د مخابراتو څه باندې 200 پایې لګول کیږي. د مخابراتو او معلوماتي ټکنالوژۍ وزارت وایي د دې پایو لګښت 1.5 میلیونه ډالر دی، او د مخابراتي خدمتونو د پراختیا له صندوق څخه ورکول کیږي. د مخابراتي خدمتونو د پراختیا صندوق په 2009 میلادي کال کې د هیواد په ټولو ولایتونو کې د مخابراتي خدمتونو د پراختیا په موخه جوړ شو، چې له مخې دغه شرکتونه مکلف دي په هرو 3 میاشتو کې خپل 2.5 سلنه عاید دغه صندوق ته ورکړي. که څه هم ټاکل شوی و تر 2015 میلادي کال پورې مخابراتي خدمتونو ټول هیواد ته پراخ کړی شي، خو لا هم د هیواد ځینې برخې د مخابراتي خدمتونو تر پوښښ لاندې نه دي راغلي. د مخابراتو او معلوماتي ټکنالوژۍ وزارت چارواکي وایي سږ کال به په هیواد کې د مخابراتي خدمتونو د پراختیا لپاره په لریو پرتو ولسوالیو کې 200 مخابراتي انتنونه نصب کړی شي. منګه دغه د ټیډیف فند چې دی 9 میلیونه دغه په همدې لاره کې موږ استعمالو، چې تر څو هیوادوال د ټولو مخابراتي خدمتونو نه بهرمند شي. خو په دې برخه کې څه مشکلات هم شته، ځکه بعضې ولسوالیو نام نه دي، نو ډېرو ولسوالیو ته موږ خدمات نشو رسولی د امنیت د ستونزو په خاطر باندې. که په تیرو کلونو کې د مخابراتي خدمتونو د پراختیا د صندوق پیسې په سمه توګه لګول شوې وای، اوس به ټولو افغانانو مخابراتي خدمتونو ته لاسرسی درلود. خو اوس مهال هم باید حکومت د دغه صندوق د پیسو پر لګولو جدي څارنه ولري. یک کمیته که ساخته شوه، تا این کمیته که متشکل از خود وزارت مخابرات و او شرکت هایی که میپردازن باشن و نحوه خرچ در حقیقت ببینن که در کجا مصرف میکنن و چگونه مصرف میشن و چگونه کمبودی هایی دارن که دوباره کمپینی هم میتونن که دوباره وزارت مخابرات بسیار کمک بکنن. د مخابرات او معلوماتي ټکنالوژي وزارت د شمیرو له مخې تر دا مهاله د هیواد 3.5 سلنه وګړي د مخابراتي خدمتونو تر پوښښ لاندې دي، او دغه وزارت به داسې پروګرامونه په پام کې ونیسي چې ټول هیوادوال مخابراتي خدمتونو ته لاسرسی پیدا کړي. د ترانسپورت او هوایي چلند وزارت په هیواد کې د 130 ترمینلونو د جوړېدو د ځایونو د روښانه کېدو خبر ورکوي. د یاد وزارت چارواکي وایي دا ترمینلونه به د خصوصي برخې په ګډون په ټولو ولایتونو کې جوړ شي، او د نورو ګټو تر څنګ به د دولت عواید هم ورسره لوړ شي. بل خوا د اقتصادي چارو یو شمېر کارپوهان په هیواد کې د ترانسپورتي خدمتونو د تنظیم لپاره د مسافر وړونکو او باروونکو ترمینلونو جوړېدل مهم بولي. افغانستان د مسافرو او بارونو 262 ترمینالونو ته اړتیا لري، او د 15 کلونو په تیریدو سره لا هم د هیواد په لویو ښارونو په تیره بیا کابل ښار کې د ځمکني ترانسپورت لپاره معیاري ترمینالونه او تمځایونه نشته. د ترانسپورت او هوایي چلند وزارت چارواکي وایي د 130 ترمینالونو لپاره ځمکه په ګوته شوې ده، او دوی هڅه کوي دغه ترمینالونه ډېر ژر جوړ شي، چې د هغو په جوړېدو سره به د خلکو د ستونزو پر اواري سربیره د سلګونو کسانو لپاره د کار زمینه برابره شي. تا حال در این باره پیشرفت های خوبی صورت گرفته. در 131 محل تا حال با همکاری مقامات محلی یعنی والی صاحبا تثبیت شده، فعلا کارهای ادارهش به شکل بسیار جدی ادامه داره. بعد از تکمیل کارهای ادارهش از طریق قانون پی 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 که شما در جریان هستین تصویب شده، از این طریق این ترمینال ها با همکاری سکتور خصوصی ساخته میشن. اخوا د اقتصادي چارو یو شمېر کارپوهان وایي د مسافرو او بارونو لپاره ترمینالونه باید له نړیوالو معیارونو سره سم ورغول شي، څو په دې برخه کې د خلکو ستونزې اواري شي. به منظور بلند بردن ظرفیت های سکتور ترانسپورت خود، ما در حقیقت ضرورت داریم که زیربنای سکتور ترانسپورت شکل بدیم. ما فکر میکنم برای اولین بار وزارت ترانسپورت و یا دولت افغانستان بالای از این توجه کردند که زیربنای سکتور ترانسپورت که در حقیقت میکانیزم ظرفیت سازی از این سکتور است بالای دو سرمایه گذاری کنند. دیت پام سره چې اوس مهال د هیواد 9 سلنه خلق ولایتونو او ګاونډیو هیوادونو ته د ځمکو له لارې تګ راتګ کوي، د سمبالو ترمینلونو او تمځایونو په ګډون ترانسپورټي اسانتیاوې د هغوی اړتیاوې بلل کیږي.
او دا هم یو سپورتي خبر د هیواد د رزمی سپورتونو د فدراسیون د ملي لوبډلې غړی ولی هوتاک د خپل روسي سیال له ماتولو وروسته نن هیواد ته راستون شو. ښاغلی هوتاک د سپورت او بدن روزنې د ریاست د چارواکو او د سپورت د مینهوالو لخوا وستایل شو. ولی هوتاک درې ورځې وړاندې د قفس دننه په آزاده مبارزه کې خپل روسي سیال ته په مسکو کې ماته ورکړه. کور ته د اتل راتګ د هیواد د آزاد مبارزې غوره لوبغاړی د روسي ایوان کازچینکو ته په ماتې ورکولو سره د سې شنبې په ورځ کابل ته راستون شو. د سپورت ځینو مینهوالو د هوتک د ستایلو لپاره د حمید کرزي هوایي ډګر ته په ورتلو سره هغه وستی. یک ورزشکار مطرح بود، دانستم که ایره دران دو نکاوت کنم. البته زحمت و رکریزی زیاد کشیده بودم و احساس و غرور افغانی ما خیلی بالا بود. ښاغلی هوتک وایي چې د روسي کازچینکو د لوبو د فلمونو له لیدو وروسته په پوره چمتووالي د لوبې ډګر ته ورغی. بسیار آمادگی خیلی خوب گرفته بودم. یک ماه و چند روز تنها فلم های زیر سال میکردم، اما تکنیک هایی که باید ایره میرقم میزدم سر از کار کردم تا کی رو دو تکنیک جور کردم که به ورزش توجه کنن. ورزش یک وحدت ملی است و ما میتونیم پرچم افغانستان از طریق ورزش به تمام جهانیان نشان بدیم و عنانات کلتور خود و مردم بفهمانیم. ولی هوتک له کابل لسو کلونو رئیس د هیواد د رزمی سپورتونو د ملی لوبډلې غړی. د هیواد د رزمی سپورتونو د ملی لوبډلې دغه غړی اتلس ځلې د افغانستان په استازیتوب لوبه کړې چې اتلس واري بریا ترلاسه کړې. د همدې سپورتي خبر سره از موږ د نن شپې خبرې ساعت هم پای ته ورسېد. ساسې لپاملرنې مننه.